دا په کابل کې د اصل تجارتي شرکت هغه ځای دی چې په زرګونو میرمنو ته د لاسي توکو د جوړولو په مرسته د اولاد نفقه پیدا کیږي. د دې شرکت مشري سمیرا ګوهري کوي. اغلې سمیرا وایي چې تر 3 زرو زیاتو افغان میرمنو ته یې د کار زمینه برابره کړې ده چې د ټکنالوژي په مرسته د افغان میرمنو لاسي توکي د نړۍ تر ګوټ ګوټه رسوي. ما خوشبختانه داریم آن دست خانمایی که چی در پایتخت افغانستان و به این شکل در ولایات مثل بامیان، میدان وردک، غزنی، هرات و بسیاری از ولایات های دیگه افغانستان که به شکل بسیار منظم محصولاتشان را تولید میکنن و به این شکل اونا در دسترس کمپانی اصیل قرار میتن و ما هم محصولاتشان را از طریق دیجیتال شاپ خودشان که در روی وبسایت اپلیکیشن اصیل ایجاد شده را محصولاتشان را قرار میتیم و اونا از طریق میتونن که محصولاتشان را به فروش برسانن و عاید بکنن. په همدې شرکت کې شاکره شمس د خیاطۍ په برخه کې خورا مجرب استاد ده چې نږدې 15 کاله کاري تجربه لري. که څه هم دا میرمن د خپل روزمره یې څه خوشحاله نه ده، خو بیا هم د اوسنیو کړکیچونو اقتصادي حالات په پرتله یې غنیمت ګڼي. تاثیرات شرکت اصیل 100% بالای کارگاه ما تاثیرات مثبت داشته، چون اگر همین شرکت اصیل نمی بود البته ما حالا در کنج خانه بدون کاربار می ماندیم، چون ما اعاشه و اباطه فامیل خدا از طریق نظمی دوخته که ما میکنیم و شرکت اصیل به فروش میرسانه، ما البته مصارفش پیدا میکنیم. از اینجا دستمزد را که میگیریم ما همین شرکت از برکت همین شرکت اصیل است. وروسته له هغه چې طالبانو په افغانستان کې د میرمنو پر کار او زده کړو بندیزونه ولګول، ډیرو لوستو میرمنو او ښځینه ښوونکو حرفوي زده کړو ته مخه کړه. په اصل شرکت کې هغه په لسګونو لوستې میرمنې د اړتیا په اساس خیاطۍ او نورې حرفوي چارې مخته وړي، خو بل لور ته طالب چارواکي د میرمنو اقتصادي ستونزې مني. د دوی په خبره چې په کورونو کې د اسلامي اصولو په چوکاټ کې به د میرمنو لپاره د کار زمینې لا زیاتې کړي. ځینې هغه میرمنې بې سرپرسته میرمنې، کونډې میرمنې، د کار و ټولنیزو چارو وزارت د فني او حرفوي زده کړو په مرکز کې دوی ته زده کړې ورکول کېږي. البته د دغو هلته ټول مکمل داسې ترتیب ورته جوړ شوی ده چې د شریعت په چوکاټ کې د میرمنو لخوا نه میرمنو ته زده کړې ورکول کېږي، او په دې سره موږ کولای شو چې په راتلونکي کې د کورني تولیداتو پروسس کې راغنده رول ولوبو او میرمنې په خپلو کورونو کې د یو مړی حلال روزي څښتنې شي. د اصل شرکت مسؤول او کارمندان وایي چې له دې کار څخه هدف د خپلو اقتصادي ستونزو د مخنیوي تر څنګ و نړۍ ته د افغانستان د خالص فرهنګ وړاندې کول او په نړیوال بازار کې د افغاني توکو او لباسونو موجودیت دی. شمس آرین، امریکا، ژغ.